عجیبه کې الله سره به هیڅ شی نه شریکه. علامه فرمایي چې بتوں سے تجھ کو امید ہے خدا سے نہ امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافی ہی کیا ہے. نو د چا بت وی بت، او د چا بت وی دنیا، او د چا بت وی لیڈر، او د چا بت وی رشتہ دار، او د چا بت وی لوی سرمایہ دار، دا ټول د شرک انواع دی. ځکه فرسٹ پرایورٹی دا الله تعالی ته حاصله دا، مونږ اوس مونږ وکړو نو په هر رکعت کې مفاتحه ولستا، او دا مو اوی چې ایاک نعبد و ایاک نستعین، دا مو هم نو چې نعبدک و نستعینک. ادروایز اصل ترکیب خو دغه دی چې مونږ وایو چې نعبدک و نستعینک، بندگی کو استا او اعانت ستا غواړو، امداد ستا غواړو، بلکې دا اسلوب بدل شو ایاک نعبد و ایاک نستعین. تاسو کې علما هم ناستی، تقدیم د ما حقه التاخیر دا مفید د حصر او تخصیص وی، معنا یې دا ده چې خاص تا عبادت کو، داسې نه چې عبادت کو استا. دې دواړو خبرو کې ډیر لوی فرق دی، خاص ستا عبادت کو او یو امداد غواړو. نو دا مونږه په هر مانځه کې په هر هر رکعت کې خدای ته دا خبره وړاندې کوو چې نه مانځه نه راوځو بیا داسې یو نه، مانځه چې راوځو بیا داسې یو نه. صحیح شوه، بلکې دلته خو زمونږ وزیر اعظم صاحب دی، صحیح. نو دا خو دا موټو دی، او دا هغه د ملګرو هم چې ایاک نعبدو و ایاک نستعین. نو دا مسله یوازې د هغه نه ده، د ټولو خلکو دغه مسله ده چې وایو یو څه بل څه. قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، او ایمان والو تاسو هغه خبره کوي کوي ولې چې بیا کوي یې نه، یعنی عمل پې نه کوي. نو دا صرف یو ناپسندیدګي نه ده، ورپسې الله تهدید ورکه، وارننګ او ترټې ورکه. کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تعلمون، مقت دا غصب دی، دا غصه ده. الله تعالی فرمایي چې خبره کې او کوشي یا کوي یې نه، دا خدای له ډېره زیاته غصه ورولي چې ته خدای سره لوبې کې. نو ایاک نعبدو و ایاک نستعین، خاص تا بندگی کو او خاص تا نه اعانت غواړو. نو حضرت معاذ رضی الله تعالی عنه ته نبی علیہ السلام فرمایي تعبد الله ولا تشرک به شیئا، بندگی بکې یوازې د الله، هیڅ شی به ورسره نه شریکې. وتقیم الصلاة، منځ به قائمې، اوس یو مونځ کول دی یو مونځ قائمول دی. مونځ کول خو که درز یو مونځ دی هم وکړه، مونځ خو دی کړی دی، خو مونځ دې قائم کړی نه دی، ځکه دا کمیټمنټ دی پنځو واړو اوقاتو سره. او بیا دغه مونځ د کیفیت په اعتبار باندې په هغه انداز کول دي چې په کوم انداز مونږ له تعلیم رسول پاک را کړی دی صلی الله علیه وسلم. حضور علیہ السلام فرمایل مختلف مواقع باندې صلو کما رأیتمونی اصلی، چې زه څنګه مونځ کوم بیا هغه شان مونځ کوئ، اسې ځان ته مخلص وئ. صلو کما رأیتمونی اصلی، ګوره دا زمونږ خلفا چې رحمهم الله او رضی الله تعالی عنهم، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان او حضرت علی رضوان الله علیهم اجمعین، دوی به وقتاً فوقتاً خصوصا حضرت عثمان د مونځ په باره کې دومره اهتمام کوونکي وو چې کله به د هغه وړاندې ډېر خلک راجمع شو، حکمرانان سره خو ډېر خلک را دي. نو چې ډېر خلک به راجمع شو د خپل خپل غرض او د مقصد د پاره، نو هغه به خادم ته وایي ورشه یو لوټه اوبه راړه، نو هغه به یو لوټه اوبه راړې. نو دی به پوچر ځای کېناستو، هغه ټولو خلکو ته وایي درخواستونه بیا کېږي ما طرف ته ګورئ، اوریکم وضوء رسول الله صلی الله علیه وسلم، چې زه تاسو ته وښیم چې د دواړو جهانو سردار به اودس څنګه کو، چې بیا اودس هغه شانو کوي. نو اودس به وکړو، بیا به مصلی باندې ودرېدو، وی اوریکم صلاة رسول الله صلی الله علیه وسلم، تاسو ته وښیم چې د دواړو جهانو سردار به مونځ څنګه کو. نو یې ځان خاصم ستړی کوئ، خو اودس کوئ د حضور په طریقه او مونځ هم کوئ د حضور په طریقه. صلو کما رأیتمونی اصلی، نبی علیہ السلام ورته وی تعبد الله ولا تشرک به شیئا،
دا الله بندگی بکې هیڅ شی بور سره نه شریکې وتقیم الصلاة منز بقائمې وتصوم رمضان د رمضان روزی بنیسی وتؤدي الزکاة زکات به ورکې وتحج البيت ان استطعت الیه سبیلا د بیت الله حج بکې چې تا باندې فرض سی او ته وس لرې چې هغه ځای ته ورسی نو زدا خو د سوال جواب شه دوی ماته او داسې عمل وخیا چې جنت ته مې ورسې او جهنم نه مې لري کی بس دغه خو نبی علیه الصلاة والسلام په خیر باندې دومره حریص او مسلمانانو لپاره ځکه هغه صرف دا نه غواړي چې انسان د عذاب نه بچ شي او جنت ته دې لاړ شي هغه وایي چې دی جنت ته دې لاړ شي نو لوی ځای ته دې لاړ شي صحیح شوه په اعلی زون کې دې اوسېږي د جنت کې هم زونونه دي د جنت زونونه دي نو څه پکې د لویو خلکو زون دی صحیح اے پلس کیټګری والے بنگلې دي پکې غټې غټې نو نبی علیه السلام دا غواړي چې زما د ملګري ټول هغه ځای ورته بنگله میلاو شي هغه ځای ورته کیسه او قصر میلاو شي نبی علیه السلام فرمایي اذا سألتم الله الجنه فاسألوه الفردوس فانه اوسط الجنه واعلاها پیغمبر علیه السلام وایي چې خدای نه جنت غواړي نو ورته وایي چې فردوس راکې نو حضور په خپل او فرمایل چې دا د جنت د ټولو نه لوړ مقام دی اعلی زون دی لکه دلته کې په دې خاریو کې یو ځای مزمکی دا غي یو قیمتي خو هغه اهم زون چې کینټیریا نو په کینټیریا کې د یو یو انچ ډیر ډیر زیات قیمت وی دا د خطي اهمیت وی نو وی فرمایل چې فانه اعلی الجنه واوسطها دا د جنت اعلی مقام دی او دا د جنت مینز دی بالکل نو وی فرمایل چې وتحج البيت ان استطعت اليه سبيلا نو نبی عليه الصلاه والسلام دا په خیر باندې حریص د امت د پاره لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم بس ما وچ دا لفظ تاسو وای حریص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم حریص ته حرص نه دی حرص خشه دی که بد شه دی حرص بد شه دی ډیر قابل مذمت شه دی خو د حرص دوه حقيقي معنی دي صحیح عربی کې دواړو ته حرص وای خو چې ترجمه کې بل جبه کې نو بل جبه کې ما ولا مختلف لفظ پیدا نه کړ انګریزي کې ولا مختلف لفظ دی نو د بد حرص ته پاره مونږ ګریډ ګریډ د بد حرص ته پاره مونږ سوای ګریډ او د ښه حرص ته پاره مونږ وای ایګرنس چې دا ګریډ دی دا ایګر دی نو ګریډی خنه دی ایګر خنه دی صحیح نو دې ځای د حریص په معنا د ایګر دی چې حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم دا پیغمبر تاسو لپاره ایګر دی دا غواړي چې دا ټول خلک د زبرګان شي دا غواړي دا ټول خلک د اولیاء الله شي دا غواړي دا ټول خلک د جنت ته لاړ شي دا دې چې بده شپې ولاړو حتی تورمت قدمه چې د نبی علیه الصلاة والسلام قدمونه به پړسېدل هغه به جړل خدای ته خدای دا مخلوق ټول جنت ته بوزي یا الله دا مخلوق ټول جهنم نه بچي اچ ودا په ګنټو ګنټو لګیاو په یو یو کس په مهنت کو په بازار کې مهنت کو جړل به ورتا مقصد داو چې دا سړی دا خبره قبوله کړي چې خدای دې جهنم نه بچي او الله تعالی جنت ته بوز اوس مونږ کلمه ویلې دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وګوره یو سړی چې د پلارې خو خوې وي او د زوی نه کار خوې نو خلک وایي د پلار ته تل نه دي وایي دا څنګه نه خلق سوی هډو پلار ته تل اوس دا نبی علیہ الصلات والسلام زمون دینی پلار دی دوی دا زمون دینی پلار دی او کم درد چې دا هغه په زړه کې و د انسانیت او د امت د پاره او تا کې دا کې یو زره هم نه مناله چې هډو پلار ته تل نه خبره زین کرال شک در باندې پیدا کیږي پتہ نشته درې کې غاړه راغله ته هډو پلار ته تل نه نو وی فرمایل چې حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم دغه پیغمبر په تاسو باندې ډیر حریص دی دی ډیر ایګر دی دی دا غواړي تاسو ټول او دی خبره بدله زور ورکو صلی الله علیه وسلم ځکه د ډیر اخلاص سره خبره خلکو ته وکړه هغه به په ډیر زیاتی باندې خبر رد کړه نو دی نبی علیه الصلاة والسلام ډیر زور ورکو تر دې حد زور چې لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین لعلک باخع نفسک نو ته اوس چې دی ستا خبره نه منې ته څه کې ځان پاټ سکې الله تعالی به تسلي ورکوي لا ځکه پیغمبر اسلام باندې به دومره سټرس راغی داسې ټینشن کې به ناست چې خدای دا خلک دا خبره ولې نه مني دی ولې په خپل خیر نه پوهېږي نو الله تعالی ورته وویل چې لعلک باخع نفسک ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا ته د حسرت د یاس او د اسف په بنیاد باندې ځان پاټ سکول غواړي
ځان لمرای خپه کور غواړي چې ستا خبره نه مني. انما عليك البلاغ وعلينا الحساب. ستا ذمهداري ده خبره ورته وکړه. ستا دا ذمهداري چې به ټول سړي ځامن کې بس ته ورته خبره وکړه، بیا مونږ ته پرېږده. صحیح. آی ویل هینډل دیم. زه به ورسره وګورم چې څه کوم ورسره. ته ورته صرف بس ستا ذمهداري ده چې خبره دې وکړه، ته خلاص شوې. نو عزیزانو، خدای حریص په دې حواله باندې چې خیر ورکی خلکو ته ډېر. او ما ته وګوره، ملا سړی که هغه کې دا حرص نه وي چې دا ما سره کوم امانت دی د پیغمبر علیه السلام یا د الله، دا دې مخلوق ته ورکول زما ذمهداري ده. دوی ورته ښه وایي او که بد وایي ورته، دوی پرې خوشحالیږي او که خفه کیږي، خو دا دوی امانت دی، باید چې زه یې ورته ورکم. نو که ملا په زړه کې دا درد نه وي، نو که دی وایي زه به جنت ته ځم، امکان نشته، ځکه دی د پلار په طریقه نه دی روان. د زړه کې دغه تړپ نشته. حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فان تولوا. اوس الله تعالی وایي چې د ده کیفیت خدا دی. فان تولوا فقل حسبی الله فان تولوا بحذف احد الطائین فان بحذف احد الطائین فان تتولوا. صحیح شو. خو ما وایي دا مفسرین چې دا لیکلي دي سره زما اتفاق نشته. صحیح. دا به حذف عدد طائن نه دی، صیغه د ماضی ده. فان تولوا، خو کله چې ان پې داخل شي نو ماضی معنا د مضارع فائده کوي. داسې بیزاوي کاکا ویل دي. د بیزاوي کاکا زمونږ کاکا دی. صحیح شو. دا زمونږ تره دی، دا زمونږ امام دی. نو دې ډېره خوږه خبره کړې، فان تولوا فقل حسبي الله. که دا خلک تانه مخ ته وایي، شیخ صاحب رحمت الله علیه وي وی پیغمبر علیه السلام ته الله تعالی وایي چې دا ته دومره په مینه دی ته لګیا خبره کې، زړه کې دا درد دی چې دی خدا خبره قبوله کړي، خو که دی بیا هم کونه تا وکړه، فان تولوا، که دی بیا هم تانه کونه تا وکړه، فقل حسبي الله. نو ته ورسره څه کولی شي؟ ورته وایه ما دپاره خدای کافي دی. حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت، په خدای زما اعتماد دی. وهو رب العرش العظیم. او دغه الله تعالی د لوی عرش مالک دی. د نبی علیه الصلاۃ والسلام دغه حرص په اساس اوس معاذ بن جبل خو ته تپوس کړه، جواب یې ونه ورکړه. خو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وی وی الا ادلک علی ابواب الخیر کله، زه تا ته د خیر دروازې نخې، زه تا ته د خیر دروازې نخې. نو صحابه آی خو په دې حریص دي چې خیر دروازې ورته میلاو شي، دی خیر پسې دغه دروازه باندې وردن نشي. لکه اوس که ما تاسو ته وویل چې زه تاسو ته ډالر دروازې نه ښیم، نو تاسو به ټول په یو بل راسورېږئ، ما ته ډومبې وخایه. ځکه مثلا دیس از بټ میټر آف پرایارټي، مونږ امریکا کې وایو دیس از بټ میټر آف پرایارټي، چې دا بس د ترجیح خبره، چې ترجیح د چا څه ده؟ د یو سړي ترجیح د دین، د بل سړي ترجیح د دنیا. نو صحابه د دوی ترجیح دنیا نه وه، د دوی ترجیح سو دینو، آخرت او خیرو. نو چې نبی علیه السلام وی الا ادلک علی ابواب الخیر کله، معاذ د خیر دروازې ورته نه ښیم. حضرت معاذ ها نه کوي، بس خاموش ناست دی توجه سره، خاموش توجه سره ناست دی چې خبر رانه ګډوډه شي. صحیح. زمونږ خوله نه ودرېږي، زمونږ خوله نه مولا لا خبره نه ختمه کړي، مونږ یو بل سوال کړي، هلکه هلکه دبا وکړه چې یو پوره شي. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه بالکل داسې خاموش ناست دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته یا معاذ الا ادلک علی ابواب الخیر کله، د خیر ټولې دروازې ورته نه ښیم. حضرت معاذ ورته داسې ګوري. نبی علیہ الصلوۃ والسلام معذور دی، پوره متوجه دی، څه شی دی؟ پوره متوجه دی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی چې الصلاۃ عماد الدین، منځ دا عماد الدین دی، دا سنٹرل پلر دی، په دې باندې دا ټینټ ولاړ دی، په دې باندې دا ټینټ. و صدقه تطفئ غضب الرب کما یطفئ الماء النار. صدقه د خدای غصه او غضب دا سمړی لکه څنګه چې اوبه په اور واړې او اور مړ کی. الله په ناروا غصه کی که نه غصه کی؟ نو چې کوم ځای ته احساس وشو چې ما نه خبره غلطه وشو، ما قدم غلط واغست، دا د خدای د غضب ذریعه ده، دا د خدای د غصې ذریعه ده. اوس د خدای غصې سره بس کې دا غصه به ول څنګه فرو کې؟ زر چرته یو غریب له اروپای ورکه دا واخله کاکا، یا کور ته لاړ شه لږ پلیټ کې ولا خوراک راوړه، ډوډۍ ولا ورکه، وای دا وخوره. الله تعالی وای دا زما غصه داسې یخه کی لکه په اور با په اوبو باندې په اور باندې چې اوبه واړې. وصدقه تطفئ وصدقه تطفئ غضب الرب كما يطفئ الماء النار. والصوم جنة،
او نبی علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل چې وصوم جنہ دا روزہ دا ڈال دے په خوابه په تورو باندې جنگ کیده په سبا کیده په تورو نو تورې هغه گزار او وار با مقابل منکو په ڈال باندې یو نو د اوس باندې تختهونه وای ته به ڈال دے هغه ورته مخک ټنګ انو سړی په بچ صحیح وس لکه اوس بلټ پروف جاکټ باندې ګولای او قسم نه کې په بلټ پروف جاکټ باندې د هر دور خپل فرزان له شیلډ وی نو الله نبی علیہ الصلات والسلام جنہ روزہ دا شیلډ دے روزہ دا ڈھال دے د دوزخ او د الله تعالی د قهر او غضب نه او وی فرمایل وصلات الرجل فی جوف الليل الاخر بل دروازه د خیر د شپې په اخر نه ای سکے لکه مونږ اوس په سلور پاره سور په سو پاره نو په اخر نه پار کې یعنی د سبان لګوان دی چې را پاسې او دوه رکاته مونږ کې سلور رکاته مونږ کې دا د خیر بل دروازه ده او بیا نبی علی صلوات و سلام د آیت ولستو چې تتجافا جنوب عن المزاج يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون ولا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون اما الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات الماوى نزلا بما كانوا يعملون النبي عليه السلام ذا ايتنا ولستل صلاه الليل صلاه الرجل في جوف الليل الاخر شي الله تعالى بوي چې تتجافى جنوب عن الماء خلق اغده تتجافى جنوب عن المزاجع چې په سخت يخنه کې او په یخ جمی کې او په یخ خوشبو کې د خپل اړخ د ګرمې بسترې راوچت کی ځکه خدای هغه د خوشحالیږي چې په کوم شی باندې نفس خفه شي نو ګوره خدای خوشاله شي بس دا آسانه خبره ده چې په کوم شی په نفس باندې بد لګي حضرت امام حسن ابن علی رضی الله تعالی عنہ مې شاغه کار کوم چې پای زما نفس خفه کیږي نو ځان چې بس دې خفه شي نو خدای خوشاله شي مونږ دې بلی غاړیو مونږ و نفس خوشاله که خدای سره سکه که خفه یې خوشاله حضرت امام حسن ابن علی وی ګوره ما د پاره د خیر پہچان ډیره آسانه ذریعہ ده وی چې یو کار دا اراده وکم نو چې نفس مې ریزیسټنس کوي څه کوي پروفیسر صاحب څه کوي ریزیسټنس کوي یعنی انکار کوي ته نو بس زه ما کار کوم چې خیر هم دغه دا د دلت په خفه کیږي تتجافى جنوب عن المزاج يدعون ربهم خوفا وطمعا او دخلك رفاسي منذكي خدای ته چغي وي يريږي ته هم او تمام لري دا قدر رحمت الايمان بين الخوف والرجاء حديث کې راځي نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي ایمان د يري او د امید او د تم میس کې دي خدای نه به يري چې عذاب رانه کی خدای نه به تم لري جنت برا کی نو چې کله دا دواړه شي نه وزای شي نو سړی کې اعتدال او توازن او بیلنس راشي د معتدل شي غني اس دې یا په افراد کې یا په تفرید کې د اکستریمست یا په یو سایډ یا په بل سایډ او الله تعالی بنی اسرائیل ته وی یا اهل الكتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق غلو مکه وی غلو دوه قسمه افراط هم غلو ده تفریط هم غلو ده دا یهودیان د افراط د وجه دی گویا د افراط د وجه لاړل کافر شو او عیسایان دا د تفریط د وجه کافر شو یو دی یو غاډ اکستریمیست بل د بل غاډ اکستریمیست او الله تعالی خو په اعتدال خوشاله ده الله تعالی په توازن خوشاله دی الله تعالی په بیلنس شی باندې خوشاله دی نو عزیزانو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وی تتجافى جنوب عن المزاج يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون او چې څه ولا مونږ ورکړي دي د دې داغینه انفاق کوي او څه یې درکړي دا ضروري نه ته پیسې ورکړي ترڅو چې الله د قران کریم حفظ در کړي دي د قران کریم نازره باندې پوه کړي اغینه به انفاق کوي چې سو مسجد کې ناشته او سو بوډا سړی هغه دا غواړي چې ما قران زده کړي هغه ته بیا قران خې چې په مسجد کې ناشته سو غواړي چې ما قران کریم زده کړي هغه ته بیا حفظ کې ولاده پاره بکې صحیح ځکه زمونږه عبادت هم سرویسز نه دي زمونږه تعلیم هم سرویسز نه دي بس دا دین د سرویس د میدان نه راوباسي دا دین به عامه کې یالا چې دې د سرویس د تصور نه مونږ راوبسته زمون خو مصیبت داره چې امام امامتی کوي سرویس کوي مؤذن اذان کوي د سرویس کوي مدرس تدریس کوي د سرویس کوي یو کاکا ته چاوي درې نور د سوري ته شوی صبر اکی
بس زمون د مولیانو ما غشیر ک سو کرا تر خیر خبره ک مون صبر اکی الله ر زمون په حالت رحم کی دا د ویر خبره ده دا د جڑا خبره ده دا دین زک نعامی کی دا دین زک نعامی کینی دا امیان ډیر ښه خلق ده امیان پدی معنا چینه ول مان دی ګنده تعلیم یافته خلق ده خو امیان ورته پدی بنیاد وای ها چې باقاعده سند یافته علما نه دي دا مونږ سپینې جامې چې وردی د وجه شو تاسو دا جامې څوک اخلي وای څه کې ته چرته بټای کې څه کې دا سپینې جامې دا دوی د اخلي دا خوراک مونږ کو د کوم ځای نه کو زر زور سره دا مدرسې مولا خو قسم کوي چې 50 روپۍ مدرسې ګوډه ګولي دغه مدرسې نه اخلي دا امیانې ورکړي دا عوام ورګي او دوی ته مونږ د سړی په نظر نه ګورو ته د خدای نه نه ری شرم نه درځي ته خورې د دوی تا غوستې د دوی ته د خدای نه حیا نه درځي ته شکریا نه دا کېره دی لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید نو محترم ورونو عرض وکړه زماده خبرې بده مو منې ځکه دې سره مونږ د نفرت یو فضا قائمو پیسې هم دای نه اخلي نفرت هم د دوی نه کې پیسې هم دای نه اخلي سپک هم دای ته ګور دا ذهن بدل کړي نو نبی علیه الصلاة والسلام دا آیت وی چې تتجافى جنوبهم عن المزاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون د بوري زویا څه خو بویا چې دوی دا دوره خیر کوي ته هم څه خیر کوو ورسره بد نه پې ښکاري چې دغه تلاټ سي په دې پوله ورسره کېني بد نه پخکاره چې دغه تلاشه پکټ ور سره کینې د درې غب شپ ور سره لګې او دوی مولا سره چې ور سره خلک مل شي دا ډېر ښه خلک دی ډېر خوشاليږي او دا دین دې سره عملي کیږي د دې وجه ما بل د مولوی عبد الله سره په ختم کې وې ما زما حکومت راغړم به د مدرسې دیوالونه غورځوم د ټولو مدرسو دیوالونه غورځوم دا بډوم به نه مارشل لای اډرې چار دیواله غورځوي دا غي وجه دارا چې د مدرسو نه چار دیواره دنا یو قسمه طبقه دی ولب کیږي د مدرسې نه بهر عوام دي د عوامو ته دا پته نشي دا د نن سره کیږي صحیح او هغه دنا والا له خطه په ځین کې دا چې شړ سړی ځامن نه دي نو دا یو د نفرت دیوال مونږ ادا خو امت نه دي ان مونږ امت جوړو دا مونږ امت تباګو د امت بیړه ګرځو تتجافى جنوبهم عن المزاجع ومما رزقناهم ينفقون ورپسې فلا تعلم نفس الله وکړ سړی زویشن او اچا ته دا پته نشته چې ما تعالی څومره خوشاله مقرر کړی دي صحیح ما د ابهام راو فلا تعلم نفس ما اخفي لهم هیڅ یو کس ته دا پته نشته چې څه شی ما دای د پاره پټ ساتلې دي د امریکایانو مزاج کې یو شی دی هغه کته څه شی درکې وای سرپرایز درکو صحیح شو چې تار یان تیس ایکسپیکټیه نه او یک دم تاله یو خسته شه او سړی داسې نو الله هم سرپرایز راکې تا ته پته نشته زما سرپرایز درکو داسې الله تعالی وای فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين هیڅ یو نفس دا پته نشته چې د دوی د پاره سم اپوشي د ساتلې دي هغه شه دی چې سترګې به پیږي شي یعنی دا داسې دا لکه تخبر بچی ته وای چې بچیا که د لسم امتحان کې فرست ډیویژن واغسته پته شته دا ته چې زه به تاله صدر کوم هغه بابا صبر راکې نه نه دا خو اوس نوام کنه صحیح نه غریب محنت شروع کی محنت شروع کی محنت شروع کی او تور بیا قیمتي شی ورکې چې دا غستر کې داسیا کې پکې وای بابا وای خدا نو داسې غاړه تاو کی الله فرمای فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون د قران کریم سره یاری پیدا کی دا ډیر ښه ده دا قران دومره ښه یار ده کنه خو سره مونږ یاری پیدا نه کړه ته ډیر خوږی خبره کوي سړي سره جزاء ام بما كانوا يعملون دا د هغه عمل بدل نه جدي خلکو کړی دا ورپسې الله تعالی وای چې دا خو حماقت او بیوقفی ده یو سړی د بد او بل د ښه یو د فاسق او بل د صالح یو د بدماش بل د نیکماش الله تعالی فرمای دا د عقل خبره چې دا دواړه یو شان دي افمن کان مؤمنن کمن کان فاسقا یو سره چې د قوی عقیده مالک دی د فاسق په شان دی لا یستون په خپل الله و نه نه بالکل نه د دې څو پر سره نسبت دی کمپیریزن نشته مقابله نشته اما الذين امنوا وعملوا الصالحات
د چا چې ایمان مضبوط ته عمل صالح ته فلهم جنات الماوا د دوی د پرما باغونه مقرر کړی دي او الله وی نزلن سشي بما کانوا نزل یو د ضیافت یو د نزل یو د ضیافت یو د نزل اوس بعد وکات ستاپم کلچر کې به یو شی د ملمع عزت ګڼل شي خو ملمع به د هغه شی نه واقف نه وي نو هغه پې ډېر خوشحاله نه وي صحیح شو د ډی خان او د بنو خصوصا ډی خان د هغې کلچر دا دی چې میلما له ډېر عزت ورکوي نو سخې ولا حلال کی ته غوا وړو کې بچی هغه حلال کی او هغه ټول په یوه کټوای کې پوخ کی ټول او بیا ور سره پاستی پاخ کی پاستی داسې لویا نری ډوډۍ صحیح نو هغه پاستی په یو لوی خانک کې یو لوی خانه کې دوه په لوی خانک کې او لس پنځلس شل پاستی هغه ټوټې ټوټې کی هغه ټوله کټوای پرې پاس را واړې اگر ٹولا کٹوائی پر پاس را واڑی سرد آگا دم را گٹو پٹو گا خو اس میں بعد اخلاصو نیشی اگر ورسرم کینی کور والا او دیم کینی خدا دا ملما عزت تیر آگئی پا کل چر کے خود جتا تی واقف نہیں تب آئی چیر دا قصر شیئے دے حالانکہ اگر زیافت کمالی کرے دے باید تی تو شکریہ دا کے خوستا کل چر دا گا ندے نتر دا خوراک نا واقف نہیں لہذا استا طبیعت ورسرم مانوس درے نو تی دیر زیاد خواخے دا دو کال درې کال مخکې زه راغلم نو مولانا صاحب ټلیفون وکړو وې سبا یره که ته نو مولانا صاحب زه خو وزګار نه یم فیملي در سره نو وې هر ځای چې وینو وې چې یو ډوډۍ وکړو نو که وې په خبر ته راځې یا که اسلام آباد ما ته وایې نو بهلته راشم نو بس هغه ځای به یو ډوډۍ وخورو نو ما ورته وی مولانا معذرت دې زما قبول کړه نو خبې ځکه ما دا فیملی مې ده نو ما دې سبا په دې اسلام آباد کې سودا مو دا وکړي نو وې دا خو بیا ډېر اسانه زه یو اسلام آباد کې وې بس بیا وځم کور ته راځي نو بس هغه بیا هغه دور کلک شي بیا معنا نه شو کولې نو بیا په سبا چې سودا مو دا نه خلاص شو نو دا مولانا صاحب کور ته لاړو نو مو خود بار کې نستو زنانه دن نه لاړې نو هغه چې لاړې اوس زما هغه لورګانې یا خو د امریکې ډیولپ دي خو د دې شی نه واقف نه دي مولانا صاحب سخې حلال کړی و لکه څنګه چې کلچر دی د میلمه د احترام دپاره نو هغې ورته ټول چې راواړو په کور کې اوس زما هغه لوڼه هغې داسې ګوري ورته هلته خو دا کلچر خو هلته نشته نه د مولانا صاحب کور والا الله دې ورسره احسان وکړي هغه وی وای وی دا زمو په کلچر کې وی زه خو ډېر نه واقف نه بیا هغه قربانانو هغه خو لا هغه سم مصنوعي کې سم سیدونه چی چې په امریکایانو په خوشاله نه هغه ولا زر زر دي هرونو بازار ته ولې کلچې دا شهرالې دا شهرالې دا شهرالې نو ما هغه نو ته وی ما یې رسو نو لا بری وی مونږ ته پته نه شي دا د څه شی دا څنګه خوړې شي طریقې رال نه راتله نو اوس دغه ته وی ضیافت نو میزبان هغه د خپل کلچر او د ثقافت مطابق دا شی بند کړي دا شی یو لوی عذاب دی نو دا اوس دغه ته وایي هر یو سړی د خپل بساط مطابق ململ احترام ورکوي او دا غو ملمستی او الله تعالی وایي دا جنتیان د دین هم زیات محترم دي نو الله تعالی به فرشته را لیږي او ته پوس به کوي تا چې غرمه به رسې زړه ته وشي چې هغه تعالی دې ته نزول وایي یعنی ستا د مزاج مطابق نو که ته وایې چې باربیکیو نو باربیکیو که ته ورته د غندلو ساګ نو بس غندلو ساګ به تر پوخ کینه ته کله سړی باربیکیو ته اراده کیږي او کرے د غندلو ساګ دا نو بس تا په نس باندې خو لو شی هغه چې ستا کوم تقاضا الله تعالی وای زما فرشتي به تاره ته پوخ کوي چې غرمه به ته سخري نو ظلم بما كانوا يعملون نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام دا آیتونه تلاوت کړ او دا خبره نو بیا ورته وې ويا معاذ اولا اخبرك براس الامر وعموده وذروه سنامه اي عزت اتا د دې دین راس او سرخط مخيم وعموده د دې سنترل پيلر او د شا تیر یا د شا اډو کې دا درته نه خيم چې دا ټول بدن په ولاړ دي وذروه سنامه سنام وای قبطه ستا قب انګريزي کې ورته وای همپ HUMP همپ د غوی باندې یو قب وی او چې د غوی قب سمره غټ وینو دمره د قیمت سی وای او موږ ودا د اعلی نسل غوی دی قیمت هم سی وای خستم ښکاری په قب باندې غوی خستخ ښکاری نو قیمت ور سره زیات سی نو ورته وی
قب ناس ماز بیا دغسه دغسه نه ورته ناس ده نو نبی علیہ الصلات والسلام ورته راس الامر الاسلام د دې دین سر خط سبمیشن او سرندر سر ټیټول الله ته دین څه شی ده خدای ته سر ټیټول راس الامر الاسلام دلته الاسلام په معنا د مصطلح په معنا مصطلح نه ده راس الامر ځکه خو مصداق د امر ده راس الامر الاسلام د دې دین سر خط هغه اسلام ده اسلام معنا سبمیشن او سرندر خدای ته سر ټیټول دي وعموده وعموده الصلاة أردي نم لا تردي منز وزروة سنامه الجهاد أو ده دي قبض جهاد ده خيستخكاري جهاد سرا ده خيستخكاري سرا جهاد سرا ده ده قيمة زياتي جس سرا جهاد سرا أو أخيري خبر ورتوكرا وألا أخبرك بملاك الأمر كله ملاك أصل كي ده مين سويتش ده وي ستا وي مين سويتش ده يو خود هر بلب يا ده پاكي زان زان لبطن چری باندې هغه متعلقه پکې یا متعلقه بلب بندیږي او یو مین سوچي چې هغه دی وکړه ټول بند دا ټول بند شي نو نبی علیہ السلام ورته وی الله اخبرک بملاک الامر کله د دې معاملې ملاک او مین سوچ درته نه خیم حضرت معاذ رضی الله تعالی دا چې ډیر توجه سره ورته ګوري نبی علیہ الصلات والسلام دا چې خپل جبه مبارکه راوسته ادا سے دوڑ گوتو کی اونی ولا وے کف علیک لسانک یا معاذ دا اونی سا تا کنٹرول کا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ بدغا سے ناستو ناسا فس فکر بے اوکو انہا جب ابونی سے لندہ سے بے تاولا وے تا دیر حلاک ان کے تا محلک ہے تا خلق حلاک رہا ذکر من کنٹرول رہا لگے او پا جوابانی لوکو رتب یا بس او خباست او خرافات او پتہ نشته څه په وایو وایو کنه وایو لک زور سره وایو او اوس خو ماشاء الله ان سوشل میډیا ده سوشل میډیا نه ده دی ورتا سره سوشل وای دا سوشل ده دغه ان سوشل می صد دنیا خرافات او کنزلی مین دی پین دی او بلستای سګن بلال کی د هیڅ عزت محفوظ پاتې نشه که پاتې شه نه پاتې شه ته عالم راواړه چې لاندې ورته خلکو سلی کړی دي ته یو لیډر راواړه چې لاندې ورته خلکو سلی کړی دي او یو خو یو بل عذاب دی چې هر سړی بس ځان سره دا شی دی په خپل ځان ریکارډ کوي یو ما ته یو ځل یو ځای ته بیان لدلم لدل دوم پاکستان کې یو ځای ته بیان لدلم نو یو ساده ونه کس راغی وای خالد صاحب سلام علیکم و علیکم سلام وی تاسو رجستر بیان کې سټ نشته ما تاسو زه خرخ کارم زما دلته مارکیټینګ لرا کړم ځان خرڅوم هر یو سړی لګیا دی سیلف پروجکشن کې ځان ښکارا کوي دنیا ته خود نمایي ده امولان لا د خدای په کار اختري ګوره ځان له په مدرسو کې هغه یو کمره جوړه کړې ده اپا هغه کې ځان ته نشې لګولي بلا څوک ورته ناست نی اسی بولو بولو دا څه ډراما ده د دین نمو ډراما دا هغه وجدار مارکیټینګ پکې څه پکې ایڈورٹائزمنٹ راج پی سی ورت میں لاوی گی بس د دین نے او کچکول جوړ دے بس خرسوای او خرسوای او خرسوای دستر گو نو وچ د خلکو اللہ تعالی دی حیا واپس را ولی امین خوف خدای پاک دلوں سے اتر گیا منیر نیازی وئی چې خوف خدای پاک دلوں سے اتر گیا آنکھوں سے شرم سرور کو نو مکا گئی پزر کی د خدای یرا پاتن شو پستر کو کی د محمد رسول اللہ شرم پاتن شو نو محترم ورونو حضرت معاذ تر نبی علیہ السلام وی الا اخبرک بملاک الامر کله مین سوچ د تنخه نو داس د عجب اونی ولا او ورته کف علیک لسانک یا معاذ دا کنټرول کا دا جب زبط کرا ولا اس حضرت معاذ رضی اللہ تعالی فورن چونکاوش او فورن نبی علیہ الصلات والسلام نو تاسو کو افن واخذ او بمانه تکلم به مونږ چې جی دې جب باندې کوم خبره کو په دې بم زمو واخذه کیږي گرفت بکیږي خدای بس سزا را کوي نبی علیہ الصلات والسلام ورته سکلت کو امو کیا معاذ مور دې وجاړه دا د عرب محاوره وا دا سو عرب محاوره دا عرب محاوره وا چې مور در باندې وجاړه او معاذ وهل يكب الناس في النار على مناخرهم ويروى على وجوههم الا حصائد السنتهم او كما قال عليه الصلاه والسلام ورته معاذ مور دربانه اجاړه
دا خلق په جهنم کې پړ مخې چې به خدای غورځي دا به د دې ژبو په لو باندې غورځي. یو روایت کې راځي چې لا تجعلوا السنتکم مناجلا, خپل ژبونه لرونه مه جوړوئ, خپل ژبونه لرونه مه جوړوئ چې راته یابس او غني او کاریزي او کبله او درب او هر څه پیکټ کې. صحیح په دې امریکا کې هلته چې یو سړی داسې خبره نامناسب غوندې وکړي نه هغه ورته ووي مایند یور اون بزنس اور جج یور ٹنگ. صحیح, یعنی یو خو مداخلت مه کوه, بل چې په باندې کنټرول ساته چې ته څه وایې. جج یور ٹنگ محاکمه وکړه د خپلې ژبې, ته څه لفظ وایې. اوس مونږ څوک محاکمه د خپلې ژبې کوو لږ زور سره؟ خو بس لګیا یو نو, او مونږ ته دا فکر نشته د دې باندې به زموږ مواخذه کېږي. دا هر یو لفظ لفظ الله فرمایي ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب اليه من حبل الوريد اذ تلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. الله وي هر كلمه چې دې چې بن راوزي الته خو منشي سيب ناس دي, يوم منشي سيب دي زي منشي سيب دي دو معزز فرشتي دي هغه دواړه ناس دي. اي دي کی هیڅ یو لفظ د خیر دی که شر دی پرې دینه په ریکارډ راولي. صحیح, اي خو صرف کار دے ریکارڈ تیارول, ای بری ریکارڈ تیار کی قال قرینه هذا ما لدي عتید. قیامت پورس با یا اللہ دا قران سے خستہ کتاب دے. قال قرینه هذا ما لدي عتید, دے با قیامت کے روڑان دشی چھ زید عمر بکر ہر سو کیوی چھ خدای تیرا روڑان دے کی نو دا فرشتہ بر روڑان دشی رجسٹر بر روڑان دے کی هذا ما لدي عتید دا جری دے ریکارڈ دے دس جے ریکارڈ دے دا تیار ریکارڈ دے. قال قرینه هذا ما لدي عتید الله تعالی چې ریکارډ غندای نو دې دوه فرشتو ته وی القیا فی جهنم کل کفار عنید. دا کافر ویه اونی سي دواړه, یوه در سر نه اونی سي بلې خپونه اونی سي, یوه سر نه شمسور شیخ سي وی وی یو فرشته به در سر نه اونی سي او بل فرشته به خپونه اونی سي او دا سه ډن ډولای به کی وای چې غړام ملته جهنم کی به ورواشه. القیا فی جهنم کل کفار عنید مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إله آخر فألقياه في العذاب الشديد. شد هذا الظالم زي با عذاب شديد كي ور غرزوي نمحترم ورونو عرض مكو استاس خدمت كي تاس طول خخلكي تاس طول تاس اقرار نكوي اوكي اقرار من خخلكي خدای به توفیق درکی. صحیح شو, یعنی ځان داسې ډېر دعوی هم مه کوه, خو دومره ځان ته بد هم ووایه. یعنی که تا همیشه خپل ځان ته دا وایي چې ډېر ناکاره سړی یم, ډېر ناکاره سړی یم, نن خو نه سبا به ناکاره یې, ټوپک به دې راغستی, خلک به لوټې بیا. صحیح, نو خپله اصلاح په خپله کوه. مونږ همیشه لګیا یو د بل اصلاح کوو, مونږ همیشه لګیا یو د بل اصلاح کوو. ګوره ما ته وګوره, زمونږ صحت مونږ ته خوښ دی که خوښ نه دی؟ خوښ دی. بیماری د خلکو خوښ نه خو سی خوخي صحت خوخي. نو چې کله ته بیماری محسوس کی نو دا غیر لپاره علاج کې کنه کې زکه استا بدن درد کوي یا بل څه تکلیف ته اوس دا روحاني بیماری دومره ډېری دي. نو مونږه همیشه د بل بیمارو ته ګورو دغه دا چل دي ادا کې دا چل دي مونږ ورته سام کو نه کګه در ته ځان ته ولې نه ګوري. نو به ځان ته وګوره تا کې 200 بیماری دي خپل اصلاح وکړه. نو چې سو پوری دا بیماری وته نه والله اصلاح نه کیږي, ځکه مریض چې څو پورې احساس ورته نشته چې زه نا جوړ یم دې ډاکټر له نه ځي که ځي ډاکټر له کله ځي نه بیمار شي نه بیمار به هم احساس ورته نه کیږي چې ایسا نه مونږ ټول بیماری خو مونږ ته احساس نه کیږي. مونږ بل ته وایي راځي تا ډاکټر له بوځو ته ډېر خراب یې. ځان ته ووایه ما کی بیماری ده, زه به د خپلې اصلاح کوشش کوم. الله تعالی دې موږ له د اصلاح نفس توفیق راکړي. الحمدلله رب العالمین, والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. وصلى الله تعالى على خير خلقه. بسم الله الرحمن الرحيم.